الرحمن الرحیم د سواد نیوز ډاټ کام مینوالو سلامونه نیکې هیلې پرځونې په دې هیله چې روغ جوړ تکړه وي عزتمندو نن بیا زمونږ د سواد په سیمه باندې یو داسې یو قیامت یو داسې یو وار تیر شوی دی عزتمندو چې دا عشره روژه ده د رمضان شریف چې په دې کې خلک د یو بل سره مینه کوي د یو بل سره خیراتونه کوي یو بل له مینه ورکوي د یو بل سره خپل ژوند نیمایي عزتمندو زمونږ نه ژوند اخیستی کېږي په دې سیمه په دې خاوره باندې راځئ دا ګورو چې بېګا په مرغوزر کې چې کوم واقع شوې ده په هغې کې درې بچي او یو مور تاسو د الله ژغورئ د خلکو د هغه ځای کې خلکو د الله شاوخته دی د خلکو نه یا د حکمرانانو نه د دې غوښتنه کوي چې موږ ته انصاف میلاو شي او زما په خیال چې انصاف تر اوسه پورې د سنګړۍ کم کسان چې څلور کسه زنانه چې په هغې کې وفات شوي چې دا یو ځناور راغلی هغه والي په هغې کې هغو ته انصاف نه دی میلاو شوی نو دې مړي ته به څه انصاف میلاو شي دا پروت دی چې دی نه لاس ړقوي نه خپې ړقوي که تاسو په ګټو ولئ که تاسو ټوډې کوئ کتونکو دا خلک راوتلي چې موږ له دې انصاف میلاو کې دا څلور مړي په دې روډ کې پراته دي راځئ دې لوایقینو نه تپوس کوو دې په دې حوالې سره څه وایي ټول د سچو خلاف دی ټول د هغوی د غلطو پالسو د غلطو مطلب دا دی چې د کیس د وجې نه دا کار شوی دی جي راځئ موږ د دې سره تاسو میلاوو جي دې څه وایي دا دی جي ګوره لینډ چې کوم دی جي هغه خانجنګۍ طرف ته کوم چې دی روان دی خو د هغو سره زیاتی شوی دی جي همدغه پولیسو زیاتی کړی دی کم چې دوی وایي چې پولیس به نه پرېږدی پولیس په داسې وکړه ته کوم ځای کې وروره زه د مرغوزار یم بالکل زه د هغه ځای یم واقعیا دا شی ده که نه چې دا کس د بونیر نه راغلی دی په سر تاڼه په منګوره باندې راغلی دی د دې سیدو د تاڼهدار او د کوکړۍ د تاڼهدار ورسره جوړ وو پیسې ترې اخیستې دي دا ښځې چې دی دې راپورټ ورکړی و دې ښځې باندې چې دی مخکې نه چاپه لګېدلې وه دې راغلې وه راپورټ یې کړی او بیا په راپورټ له پاسه دې تپوس نه دی کړی نن چې دی قتل شوي دی یو ماشوم یې پکې لکه قتل کړی دی زه افسوس کوم موږ ته انصاف میلو چې د دې خبرې زه تپوس کوم زه دلته ستاسو زما هېڅ نه دي کلیوال مې دي اورې خور مې دا ښځه دا خور چې دا ټیکو دا بچي کو بالکل صحیح خلک وو زه یتیمانان خلک دا آواز به چا ته رسوو دا آواز به موږ الله ته رسوو د الله له پاس په دې حکومت ته رسوو موږ له دې انصاف حکومت خو ستاسو سره کوي دغه یار نو حکومت خو د موږ سره دغه وکړه که رشوتونه یې اخیستي دي دا حکومت وجلې دي خو موږ ته انصاف میله شي که انصاف نه کړه موږ له دغه مجرم راکړي په لاس کې دې راکړي زه د کډون یم سر جی جی بالکل دا موږ دغه علاقه یو دا زنانه چې دا زما د تره لور ده سره دا یتیمه ده کونډه ده مانجزه ده سر د دې سره ظلم شوی دی بل نه زیاتۍ سره شوی دی په خپله قتل کې شوی ده دوه لوڼې قتل شوي دي یو ماشوم چې هغه له هم چا ورکړی و خپل هم نه و هغه یې قتل کړلی دا یتیمانان وو زه ورځم قسمه د دې سره نارینه نه و زه به دې کس پسې ځم رو السلام علیکم وعلیکم السلام جی دا زمونږ په کلي کې دا واقعه شوې ده نن سهار دا داسې کار شوی ده دا زنانه یوه چې پرته د دې زوم دی پوه شئ د دې دا لور سره به زیاتیت کېدو نو هغه دا لور خپله کېنوله بیا یې دې تاڼهدار ته راپورټ کړ دی 10 تاریخه پکې شوي دي په 10 تاریخه کې هغه راپېښ هغه ضمانت ورکړ دی پرېښی دی نن به د شپې راغلی په 1 بجه باندې دا 3 زنانه یو نابالغه ماشوم په کور کې دقه ټول وو د دې خاوند په سعودي عرب کې وفات شوی پوه شئ هغه خانه هلته کې د دی وجلي وو تاڼې ته موږ راپورټ وکړو په 8 بجې تاڼهدار په موږ پسې راغی په 12 بجې ما ته به رسوئ وایي پلانکې باندې شو پلانکې باندې نه شو د شپې غل بادشاهي او د دا چې دی تاڼهدار سره درج دی غل ښکاره نشته د دې ښځې زوم دی د دې یوې خاوند دی دا بله چې ده دا پکې هم دغه شی ټول شهیدان شوي دي د شپې په او څلور کسان راغلي 3 دنه دي او یو سره خاوند دی نور بارې چاپېره ډېر دي خو دنده 4 کسان دا کله راپورټ سار رانه په 8 بجې تاڼې ته ورسېدم چې کله مې راپورټ درج کوو نو د تاڼې انچارج متوجه ناست دی وایي ستا بچا باندې شک دی زه هم د دې جنۍ دا دغه دی کوم زوم چې دی جنۍ خاوند او دا سوچو چې کوم تاڼې ده انچارج دا سره موږ ملوث دی وایي نه مړه دا امریکا دا ولیکه وایي دا امریکا دا ولیکه په 8 بجې موږ بهر کټ کړ دی د اوسه پورې زموږ سم نشتي ولې اوس بیا راځي چې پیار وکړو سر زموږ سره ډېر غټ ظلم شوی دی زیاتی شوی دی زمونږ دغه په کور کې د دې 3 زنانه یو هلک چې کوم ویشتل شوي دی بېګاره شپې په هغې باندې سهار مونږ په 8 بجې باندې راپورټ کړی دی په 12 بجې مونږ پسې پولیس راغلي دي د 12 بجو پورې مونږ هغو ته لاس کوو چې څوک پولیس نه راغلي او وایي دي دا 4 بجې دي 3:30 بجې دي د دې پورې مجرم ځانه دی ګرفتار شوی زمونږ په راپورټ باندې کاروایي نه را شوې
سر موږ ته انصاف میلو شي د انصاف میلو شي داسې به سبا د بل سره وشي د بل سره به وشي په دې کې چې د تاڼهدار خلاصو په دې باندې مخکې موږ 15 شپږ رپورټونه نور کړي دي په فیملی کورټ کې کیس دی په یو شي باندې کاروایي نه ده شوې او نه کېده او دغه خلک پیسې ورکولې او دې تاڼهدارانو دې چې دوی اخیستې نو په هغې باندې کاروایي نه ده شوې. عزتمندو تاسو وکتل چې د مرغوزار هم هغه کسان د دغه یتیمو د دغه کم مظلومان چې کم دي کم چې بې دردۍ سره قتل کړی شوي دي د هغې په لړ کې دا څومره دنیا چې دا راوتې ده عزتمندو اخواته ایس پي صاحب هم ولاړ دی کوششونه دا کوي چې یاره موږ کینو او دا خبرې اترې موږ روغې کړو بل خبره دا د عزتمندو دا روژه د دې میاشتې خلک محبت خوري خلک مینه خوري خلک قرآن وایي خلک حدیث وایي خلک د یو بل سره مینه کوي خلک خپل ژوند شریکوي خپل ژوند د خلکو سره نیموي عزتمندو موږ د ماشومانو نه د یتیمانو نه او د کم څومره غریب ولس چې دی د هغې نه موږ ژوند اخلو جي موږ ژوند ورکوو نو کتونکو الله دې وکړي چې د دې کور سره هم د خیر خبرې وشي د دې کور هم ملزمان چې کوم دی هغه ونیوی شي هغو له ښه بهترینه سزا ول ورکړی شي داسې نو لکه د سنګړۍ کم کسان چې هغه 4 ماشومان یوه مور او یو پکې زانګو کې صرف ماشوم پاتې شو هسې نو چې هغه د هغه به شان اګنور شي 2 کاله وشو د هغې تر اوسه پورې مظلم ونه نیولی شو او هغه اف آی آر چې دی هغه هم خلکو راغونډ کړل نه په هغې کې چېرته چا ووي چې یاره د هغې هغه کسان ونیوی شو یا وموندلی شو عزتمندو بس دغه خلک راځي کوم د کلي مشران چې دي هغه وایي انشاءالله زه خړ سره رور د سره یم بل خړ سره رور سره یم 2-3 ورځې چې تېرې شي چې هېڅ هم نه وي بیا هغه یتیمان خو یتیمانو یتیمان پاتې شو یو نوي پروګرامه پورې خپل ورور فضل نبي پښتونیاله اجازت راکوي د الله په امان